مور او پلار په کور کې د 2 شپو کولو په وجه باندې خاوند کور والا ولګېدل او دا جنۍ چې ده نو دا د دنیا نه رخصت کړله، مکمل طور باندې ختمه کړله. او د دې جنۍ چې ده نو په خېټه باندې د 7 میاشتو ماشوم هم و. یار چېرته هم چې خپله خورلڼه خپله خور لور ورکوئ نو د هغه نه مخکې تاسو سوچ کوئ، مخکې چې ده نو هلته ګورئ چې دا خاندان او په دې کور کې زما خور او لور خوشحالېږي او که نه خوشحالېږي، په دې کې انسانان اوسېږي او که په دغه کې ځناور اوسېږي. لږ هم دې ته سوچ کوئ، په پټو سترګو باندې رشتې مه کوئ، که نه بیا به ستاسو د خوریانو لوریانو سره د خویندو سره به همداسې کېږي ملګرو. دا ویډیو مکمل وګورئ، ټولو پښتنو ته ورسوئ ملګرو. داسې دا واقعه راغلې ده ملګرو شیخ ابوره کې. شیخ ابوره کې چې ده نو دا جنۍ چې ده نو دا د خاوند د کور نه چې ده نو د خپل مور پلار کره تللې وه. دې شپې کړې وې، خو دې 2 شپې بیا زیاتې وکړلې. دې ته چې کوم شپې یادې کړې وې، دې د هغه نه 2 شپې زیاتې وکړلې چې دا د خاوند کور ته واپس راله که نه، و دې په خېټه باندې د 7 میاشتو ماشوم هم و. چې کله دا واپس راله که نه، نو د خاوند د کور د خلکو پې دومره تشدد وکړو، دومره یې وواله که نه چې دا جنۍ چې ده نو ډېره زیاته زخمي شوله. د هغه نه پس چې ده نو په دې جنۍ باندې چې ده نو د قینچۍ ګزار هم کړی و چې دې ککرۍ لګېدل و، په ککرۍ کې سوری شوی و، کې بېهوشه شوله ځکه چې د 7 میاشتو ماشوم هم په خېټه باندې و. او بل دا چې دا جنۍ ډېره زیاته زخمي کړې هم وه. بیا چې ده نو دا هسپتال ته ورسوله، چې کله دا هسپتال ته ورسوله نو په هسپتال کې د دې جنۍ نه د دنیا نه رخصت شوه. په هسپتال کې د دې جنۍ نه چې دا نو ساه وخوتو. د ویډیو مطلب او مقصد مې دا دی که نه، دا په شیخ ابوره کې دا واقعه راغله. ډېر د افسوس مقام دی که چېرته تاسو خپله خورلڼه ورکوئ، خپله خور لور ورکوئ، د هغه نه مخکې هم خاندان ته ګورئ، د هغه نه مخکې چې ده نو تاسو د خلکو ته ګورئ چې دلته ځناور اوسېږي او که دلته انسانان اوسېږي، نو هله خپله خورلڼه او خپله خور لور ورکوئ. که نه بیا داسې قسمه قصه ستاسو د خور لور سره هم کېږي. د 7 میاشتو ماشوم په خېټه باندې و، بیا چې ده نو جنۍ چې ده نو د دنیا نه رخصت کړله. په دې واقعې په باره کې تاسو څه وایئ؟ دا شیخ ابوره کې راغلې ده. موږ د ځان نه واقعې هم نه بیانوو، نه د ځان نه ویلی کېږي. و دې واقعې مطلب او مقصد صرف دا دی که نه، که نن سبا تاسو په معاشره کې تاسو چاله جنۍ ورکوئ نو د هغه نه مخکې سوچ کوئ، د هغه خاندان ته سوچ کوئ چې آیا زما د خور لور دا په دغه خاندان کې خوشحاله وي او که نه وي. هسې نه چې داسې قسمه ځناورو له خپله خور لور ورکئ، د هغه نه پس چې ده نو ټول عمر به بیا تاسو خفه یې او ټول عمر به پرې بیا ستومانه یې. د هغه نه مخکې چې ده نو فیصلې کوئ، د فیصلو نه مخکې چې ده نو هغه په صحیح طریقه باندې کوئ.